سلامونه ګرانو کتونکو اله لرو جوړ او رو خوشاله به یاستئ خدای مو خوشاله لره نن راغلی یم جی سي یونیورسټۍ له لاهور او جی سي یونیورسټۍ چې ده په لاهور کې د 200 کاله له مخه جوړه ده جوړې ګرد انګریزانو دی ډیره ښایسته جوړه ده هغه پخې کوټې هغه پخوانۍ خښتې هغه پخوانۍ دروازې مطلب انګریزان خو په یوه وجه تر موږ ایمانداره خلک دي موږ خو مطلب ګرد شان پر ځان راکوټه کړې دي جنتیان به هم موږ یو دوزخیان به هم موږ یو مطلب به ایمانداره خلک نه یو ایمانداره ای د نورو مذهبو خلک ایمانداره دي موږ مسلمانۍ له کاره ایستلي یو بس وروره بېغمه یو چې موږ مسلمانان زه هم په دغه مسلمانۍ کې به دننه دوزخیان ولې موږ هغه مسلمانۍ هم کلیر نه کوو زموږ خلک څونه بېکاره ټیکهداري کوي داسې اوس زموږ د وطن یو سړي دا یونیورسټۍ جوړه کړې وه اوس به 200 کاله خو داسې وي ده چې جوړه سوې ده یو سل اتیا کاله به د نړېدو کېدو نو جی سي یونیورسټۍ ډېره بهترینه یونیورسټۍ ده خدای ده د ګرد پښتانه کام دید ورسره وکړي ولې کام ډېر الټه لګیا دی تر دغه پراسیسو سې کام نه راووځي ازادېده یم نسو دا یو ډېره ټیکنیکل ستونزه ده په پښتانه کام کې پښتون کام خو وروره چې له چا زال کوې مانه خپل نوم نسم لیکی ګرد دارنګه په سل کې اتیا کسان خپل نوم نسی لیکی مانا دا شانې لکوه دا زه نسم لیکی په نازېږم په بې تعلیمه ورځ به نه نازېږي دا پښتانه ځوانان دي څوک د وزیرستان دي څوک د کلاسی پلا دي کلاس پلا غزه یې وایه دی کلور لایې د دوکۍ د کوټې د چمن راسی ګرانو کتونکو راسی دا د جی سي یونیورسټۍ له درالم دا به ته ول شوک بې وفا دی وینې خالي په کلاسی پلاک اوس دا دې شوق مډرن اسوي اوس به په دا بې تعلیمه ورځ پیچ ډي درته کوم پیچ ډیانې ډېرې اسانې دي لا موږ دغه نه کوو شوق یې نه لرو کام د کام له تعلیمه الرجي دی عدالت یې سړی وي دونه خیرانو مال زوی سي وبه پر در تسې کې لک پر ګرم تبخې د عزت یې دې ډیر نه لمبې دې ونه په اپتا کې ورځ لمبې دلې بیا په دبو کې زموږ خلک خو خامه خا د پروګرام بعد لمبې دا غې نه لمبې خامه خا به پر د غسلاړه بیا دې ګور لمبې دل ګس سرری شای دی ګران کتون کې خو م تعلیمونه نه دی کړی کام خو ډیر به تعلیم دی کنه پښتانه خو چې تر یو ماشین ووځي تر یو چوکاټ ووځي لکه ته چې وس 15 کال یا 10 کال بعد له جی سي یونیورسټۍ را پاره کېږي نو ان شاء الله تاسو په ځین کې به ډیر ښه ښه خیالات تاسو به وطن ته ډیر ګټ راوړي نو کم خلک چې له یونیورسټۍ نه را وتلی په هغو کې به خامخا ستونزه وي ما په خپله تعلیم نه دی کړی یوار زه بې زما شی نه زده کېدی بیا زموږ همدارنګه ماسټر وی هغه کام په کړو ده را ښول ده زما رنګه کونه پرته کوي دا زما کونه ته ګوري ما څنګه ویل یاره ته موږ ته یو سینس راوښیې یو ریاسر راوښیې یو بل بیالوجي دا از موږ په خوا یو ټیچر و آیا ستی ناسته دا کیسه را یاده ټیچر و شاګرد ته ست کړی ویسې پر چا به د در پاس کړم مطلب یو ورسه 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 دلته
هغه ورته ول ول سر سي سينس وایا یا ریاضی وایا یا یو بل ش سبجکت وایا گزاره بم کړی گوای کنه پر ما شرته لوم نه سم کوای نو دا زموږ د وطن سکولان دي زموږ د وطن سکولان باید ډیر ښایسته جوړ ګوره زموږ هغه خلک ټیچران دي چې هغه په فزیکس کې پیل سي یا په کومیسټري کې پیل سي یا په ای سم کابله سړی مرشی مزدار یا زموږ پخوا یو ملګری دی رحمان ارباز هغه ته چا ول چیش چیش ته وویل ده ول فزیکس بیالوجي کمیسټري پلانا پلانا هغه لای د ګرد ختم کړ ده ول نومان مېزدار ګرانو کتونکو تعلیم ډیر ضروري شی دی دا ورځه به بیا ته له اوس خو ستی سر نه په خلاصېږ لس کاله بعد به بیا اوس شوق خو صحیح ویلې له برناکه موږ کنځاوې کولې شوق بې منطقه مجلس نه کوي ګسره ودونه ځوانانو ته دا خلک خو مطلب چپه غولي مطلب پښتون کام خو یوار آلریډي مطلب تر مشنګریانو نه دی راوتلی بیا چې ته مطلب یو غلط میسج ورکې نو دا د ټولنې ډیر په نقصان یې کنه په ټوکو کې به هم سړی وکام ته سنجیده مجلس کوي په غزل کې بیا هم ورته کوي په زموږ خو اوس ګډ شان الټه سو غزل یې هم کونه شوې شاعري یې هم کونه شوه مطلب الټه سوه دا نجونې وکام ته ورښکاره کړه وروره نه یې بده دی نه نه ورښکاره یې کړه او زموږ و نجونو ته دا ماحول ورښکاره کړه دا ګرد سینری ورته وایي دا ګرد دا انجونې ورښکاره کړه دا زموږ د وطن و انجونو ته دا ماحول ورښکاره کړه دا زموږ د وطن و سړیانو ته دا ماحول ورښکاره کړه ښه دی چې پر ټیکلي په خلکو شان ووینو زموږ د وطن ښځې ګسره نوی شی لیدلی نه دی ای له ورده راغلی مخ زې پټ کړه ای ته ګوره دا ښایست هم په ټولنه کې دالته راځي د جام ښځې چې کوم ټیم پر ډیلیوري راسي بیا یې دوی بیا یې ښایست په ویني مطلب قسم قسم لایټونه قسم قسم چراغونه قسم قسم بلپان قسم قسم روشنیان قسم قسم روڼاګان بیا په هغه اولاد کې ډیر ښایست وي زموږ غسې چپک وی ماما ته څه وی ښایسته یې بیا بابا ته څه وی دی مطلب هغه پالتو شان موږ پر بل چا اړوو هغه سم سم شان بیا ځان ته راکشو دا زموږ د ټولنې نو زموږ ښځو ګسره ناولاده شی لیدلی نه دی دا زموږ د وطن ښځې چې له غرزه بازار له راځي بیا یې له میړه ځایه مخ پټ چې و بازار ته یې ورښکاره هلته یې میړه مطمئنه کړی سي مه یې ښوروه مخ یې پټ دی بس دی هم په خوشحاله زما خپله زه خپله دا ډېر سترونه مترونه نه کوم از ما ښځه هم دلې راغلې ده راسره وه یو دوه سوه روغباړه خو وکړو څه مسله ده که نه مسله به زه هم نه یږي ای خو جي سي یونیورسټۍ دی خو په هغه وطن کې نه یو ناست ستا مور د بړوا ویغه انجونې ورښکاره کړه انجونې وکام ته انجونې ورښکاره کړهکام دا دګت پیغامونه دیرالی جیسي مبارک یار جیسي یونیورسټۍ ډېر خوند وکړي ډېره معنا یې ولرله وعلیکم سلام وسم د جی سی یونیورسټۍ موږ مطلب د خپلو ټوکو له پلیټ پامه شکریا ادا کوو سی ودونه پښتنو ځوانانو ته ځای ورکړی دی اډمیشن ورته وایا جی سی یونیورسټۍ ډېر اعلی یونیورسټۍ د ګرانو کتونکو ته به دغه استې سی معنا اوس بل کار د نستې وار په جی سی کې ناستې په جی سی کې څوک کښېنستی نه شي دوه سوه ګېټه یې دي که د تاویز په غاړه وایي هغه به لیا په ګېټ کې جمع کوې موږ خو تاویزان هم ډېر په غاړه
بل هذا جاري غات جار بياس گرانو کتون کو خدای دا و موجو توی و طول کام تا خیر ور پیش که خدای دا طول کام تر دغه یونیورسټیانو وباسي خدای دا ټول کام په دماغو کې یو ډیر زیات شعور ورواچي ګرانو کتونکو په زموږ په وطن کې ډیر سرمایدار خلک شته د چاله ورځې شل ټنه کولا راوځي د چاله چمن باډر دوه سوه مټران راوړي د چاله کالزه درې زره کریټ سیب منډۍ لځي نو زموږ د وطن د خلکو فکر دا دی چې وروره بس خالي وړه راړه مړۍ راړه بس زیاته یې مه غایه که په هلک خرڅه کې باید موږ ډېره پیسه پر تعلیم خرڅه کړو ولکه یا وړه ضروري دی یا دې له نه یو مړه شوې اوس چې پښتانه وکوچي چکۍ لې یوسې بېرته وړه ځي جوړه شي دونه غنم یې خوړلې نو غنمان مو ډېر خوړلې دي اوس به خرچې پر تعلیمو کوو که پر تعلیمو نه وکړو ټولنه مطلب هغه ولیوالک ډېر بې پیلېدی په پنځم کې پیل سوی څلورم لرالی څلورم کې پیل سوی دریم لرالی په دریم کې پیل سوی پکې لرالی په پکې کې پیل سوی پیلې لرالی هغه به هلک دونې کم نمبر واخېستو په هغه بس بیا یې په هغه کلاس کې هم مطلب ضرورت نه وي خامخا به د راشاته کوی نو پیلې له چې رالی هغه پلار یې پر مور غږ کوي ول زوی د بد پر شاره روان دی ول دی نه ایسي بېرته نو پر دغه ګپه یې ختموو دا د دغه یوه هلک مثال معنا د ګرد کام دی ګرد کام پر شا روان دی ډېره مننه کور مو ودان